روج ډار وارس با د مړی له طرفه فرض روجی نیسی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه څوک چې مرشي او د هغه پر ذمہ روجی پاتې وي نو د هغه له طرفه دی د هغه ولی یعنی وارث روجی ونیسی. روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي.